السلام علیکم ملګرو، څنګه یې؟ ښه یو برابر. زه یم یوټیوبر نعمت روشن او امید لرم چې تاسو به ټیک ټاک یوئ. نن به موږ ویډیو جوړو د DSLR کیمرې د استعمال په باره کې، چې کارت به څنګه اخلي، بیټري به څنګه چینج کوو، لینز به څنګه چینج کوو. دغه ټول طریقه کار زه تاسو ته ښیم انشاءالله په دې ویډیو کې. نو تاسو به دا ټوله ویډیو د اخره پورې ګورئ چې په سیسټم یې پوره پوه شئ. او زما چینل که چا سره سبسکرایب نه وي نو هغه ضرور سبسکرایب کړئ. اوس تاسو ته ښیم چې بیټري به کوم ځای ته لګي. داسې مخامخ کوم بکل تا ته ښکاري، په دې کې بیټري لګي. زه بیټري اخلم او بیک کې پرته ده. بیټري به دلته موږ داسې چینج کوو. یک منټ زه کویک لګیم چې ستاسو ټایم خراب نه شي. دا د بیټري شوه. دا کوم بکل چې دی دا بټن سره به کلیک ونیسئ، دا بکل به کولاو کوي. دکې ګورئ دا بیټري چې کوم دی هغه خپلو کونډو ته به برابر ورننبوي. زه کویک لګیم جلدي کوم چې ټایم هم خراب نه شي. د دې وجې دا چې وشو بټن به پرې کلکه کوئ. چې بټن هم نه کلکه کوي نو کیمره به کار نه کوي. صحیح ده. دا شو د میموري کارت. دا میموري کارت جیکټ دی. دې غټ سایز کې دا دومره کارت هم میلاوي دی او په دې کې جیکټ هم دی، کې وړوکی میموري کارت هم لګي. صحیح ده. دا د میموري کارت بکل شوه. اوس لینز چې تاسو وباسئ، دا کومه غټه بټن چې ده دا بټن به کلیک ونیسئ. صحیح ده. او دا هغه به تاو کوي لینز. نو ستاسو سره لینز کولا شو. آیا ته بل لینز چینج کې یا د لینز له صفایي کې یا لینز کې د مسټیک کې، نو ته دې وجې باندې لینز راایستی شي. نور هسې فضول لینز دي وباسئ مو نو مسله به ونه کوي. بېرته چې کوم لینز دی تاسو واپس لګوئ، دا سور داغ چې کوم په لینز کې ښکاري او بل چې دا کوم دی په کیمره کې دا سور داغ تاسو ته ښکاري. زه تاسو ته ښیم دا ګورئ، دا سور چې کوم ټاکی دی دا دواړه به بیلنس کوي. دا دواړه به بالکل بیلنس برابروئ. ګوره داسې. او بیا که واپس ټرن کې دا لینز به تاو کړي، ټق غوندې اواز به وکړي، لاک به شي. صحیح ده. نور دغه نه چې کوم دی دا زومینګ او بیک زومینګ کوي. دا سکرین دی دا راکولاویږي. صحیح ده. داسې سیټ ته راکولاویږي، الټه واپس هم بندوی شي. اوس ما سره پرابلم کوي، وایي میموري کارت پکې نشته. نو زه دکې میموري کارت دم. صحیح ده. وړوکی میموري کارت دا دی. وړوکی میموري کارت زما د بله کیمره چې کوم ده کومه شوټینګ روان دی دا فوکس لږ لیټ کوي. ها تاسو وګورئ دا دی وړوکی میموري کارت. دا جکټ کې واقع دی خو دا بکل به بندوي. چې بکل دې پرې نه بند کړی نو کیمره به کار نه کوي. صحیح ده. دا اوس ګوره د لینز نه زومینګ هم کوی شي، بیک زوم هم کوی شي. دا کومه چې شوټ بټن ده دا بار کلیک کوئ نو تاسو ته به تصویر صفا کېږي. ګورئ دی ته تقریبا لکه اوږد لینز دی. اوږد لینز چې کوم دی هغه په نږدې کې شوټ نه کوي. صحیح ده. هغه لږ فاصلې نه شوټ کوئ. دا ګورئ په اټو فوکس باندې ودروئ. اکثر مطلب چې په کوم ځای نه پوهېدئ ګرین کوم پلس نشان دی به اټو فوکس یې ودروئ نو تاسو ته مسله نه پېښېږي. بیا به خپله تصویر ډېر مزیدار راولي. دا ګورئ د لاندې چې کوم دا پلی نشان چې ورکړی دا بټن ووایي کوم تصویر چې شوټ کړي د هغه نه واپس راوړي. دا پلی کوم نشان چې وي دا ګوره تاسو د بټنونو هم زوم کوی شئ. دا کوم چې ټچ وي هغه په ټچ د هم زوم کولی شئ. دا سکرین ټرننګ هم کوی شي. تقریبا ته خپله ځان له شوټینګ کې هم دا سکرین ځان ته ټرن کوی شي. تا ته خپل ځان ښکارېدی شي. دا نه واپس دا سکرین داسې بندېدی شي محفوظ د کېدو دپاره. دا دې کې کومه دا بټن لګېدلی کې مختلف اپشن وي. زما دا کیمره چې کومه ده دا بله فوکس لږ لیټ کوي خو معذرت غواړم چې ښه پوه شئ. ها دې کې مختلف اپشن دي.
کومه باندې تاسو تصویر مزیدار راځي په هغه ایستی شي، خو چې بیا هم په اپشن نه پوهېدئ نو دا کوم ګرین پلس نشان چې کوم دی هم په دغه باندې ودروئ، نو دې باندې به تصویر بالکل مزیدار راځي. اټو فوکس ته وایي، اټو فوکس باندې بالکل زبردست تصویر راځي. صحیح ده، ویډیو هم کې اټو فوکس کوئ، تصویر هم باسئ نو اټو فوکس. دې کې دا کومه بټن ده، یو آن دی، یو ویډیو نشان دی، درې واړه اپشن یې پلې کې ورکړي دي. که تاسو ویډیو کول غواړئ ویډیو ته بټن رسوئ، کو صرف شوټ کوئ نو آن باندې صرف کوئ، تصویر شوټ کوئ. دا ګوره بټن چې څومره نارمل کلیک کوئ تصویر به مکمل صفا راولي. او دا پلین نشان بټن به ته ووایي، واپس به تاسو تصویر راواوړي. ګوري تصویر زوم کیږي. دغې به دا چار بټن دي، مین اوکې دی، یو لیفټ سایډ او رایټ سایډ، کوم اپ سایډ بیک سایډ بټن دي ټول نه تصویر ته آګي پیچي سایډ اخوا دېخوا کولی شي. صحیح. که اگر ته نور تصویران نړئ نو پلی بټن ووهه، بیا پسې سیټ بټن ووهه، تا ته به نور کوم زاړه تصویران دي هغه مړئ، او چې کوم لینز په سکرین باندې دغه وکئ، دا ټچ وکئ نو لږ بیک لاړ شئ، ټول تصویران تاسو ته لکه موبایل د ګیلري په شان کوي. دا بټن ده، دغه اپو آنو ویډیو دغه ټولې اپشن یې ښیي. ښه لینز دی، بار د لینز چې کوم دا مین ګریلور دی د ده نه تاسو زوم هم کولی شئ، زوم بیک هم کولی شئ. خو دې غټ لینز کې دا مسله چې بیخي نږدې ته تصویر نه وباسي. صحیح ده که نه. 300 لینز چې کوم دی یا 500 لینز یا 350 لینز دی، دغه وجې دا نږدې دغه نه کېږي، دا سکرین تصویر نه وباسي. واپس دا بیک کور دا په حفاظت دپاره لګوئ چې لکه مطلب تاسو نه د لینز ګلاسز نه کاریږي. صحیح ده که نه. دغه استعمال دی. نور څه مسله یې ماته کمنټس وکئ. انشاءالله زه به تاسو ته نور ویډیو هم جوړولی شم. دا خو زما فسټ ویډیو د کیمرې په باره کې، نو زما سره بل ملګری هم نشته یا څوک چې ما له ویډیو راځو د دې چارجینګ په باره کې چې دا به څنګه موږ چارج کوو. دې دپاره داسې شیپ کې یو هډاپټر میلاویږي، دا سره به ډېر احتیاط کوئ. کیمرې سره چې کوم هډاپټر وي ځکه چې هغه ډېر په مشکله بل میلاویږي، دې سره به احتیاط کوئ. دې سره بل چې کوم دی دا پاور کیبل، دا پاور کیبل عام میلاویږي، بیټرۍ میټرۍ وغیره الکترانکس والا سره میلاویږي، خو چې کوم د هډاپټر دی نو د سره به ډېر خیال احتیاط کوئ. دغه طریقه کار دی، دغه پاور کیبل او دا هډاپټر. او په کیمرا نه چې کوم دی بیټري دغه بټن به کلیک ونیسي او کوم ډکن د دغه کولاو کې دا دې کې سپینه بټن د سیټ والا کلیک ونیسه، بیټري په خپله رادنګوي. صحیح ده. دغه کیند دا کومه بټن ده زه تاسو ته ښیم، خو دا کیمره لیټ فوکس کوي. دا شو. دې کې کومې خپلې بکلې دي دا بیټري چې کومه دغه بکلو ته برابر کوي. او چې کوم پاور کیبل دی دا به ولګوئ کوم چې تاسو سره کرنټ وي. احتیاط کوئ چې تیزه بجلي نه وي، نارمل بجلي په هغې استعمالوئ چې بیټرۍ ته هم نقصان نه رسوي، هډاپټر ته هم نقصان نه رسوي، ځکه چې دا شیونه بیا ډېر په مشکل باندې میلاویږي. دې کې دا دوه لایټ یو چارجنګ لایټ یو پول لایټ. چارجنګ لایټ چې کوم دی زیړ ښیي، او چې کله بیټري پول شي نو بیا ګرین شو کوي. دا باکس دی په دې کیمرې سره راځي، مختلف باکس یو سره راځي، خو لکه زما کیمرې چې کوم دی دا باکس سره دی.